نورمال دا کیسه نصری لیکلی نو د نوی نصر د جدید نصر د آزاد او آسان نصر او د تکلف نه آزاد نصر ابتدا بیا په پښتو کې کیږي تر دې دوره پورې راځي دا خو بیا یوه خبره ده دغسې نظم هم چې مونږ ګورو نو نظم کې وړمبي د خپل ذات او احساس او د فخر او افتخار او ویاړ خبرې بیا چې کله دغه ته راځي د نورو ژبو اختلاط ته راځي بیا د اغېزې پکې راځي بیا وروسته داسې صورت حال را پیدا کیږي د پیر روخان نه پس ته د هغه روحاني شاعران چې کوم دي د تصوف او د فلسفې او د هغې باریکۍ او د هغه مقامونه هغه په شعر کې مرکزي مضمون لکه څنګه د ختیځ چې کوم عامه شاعري وه یا دا کلاسیکي چې تصوف د هغې مرکزي مضمون و یا حقیقي مینه نو هغوی ده بیا دغه انقلاب په نظم کې هم خوشحال خان کړی دی چې شعر نظم یې د ژوند حقیقی رشتیا او تجربه ترانیز دیکھر رہے کجن پہ ہوتا نو دا بیا هم یو کلاسیک بیا د شلمې صدې زنه نور دغسې علمونه دي نوي نور انکشافات چې کله راغلل نو پښتنو هم د هغې سره سم نظم شروع شو نظم خو مونږ وایو منظوم کلام ته کنې بیا په شلمه صدې کې نظم ځان ته یو صنف وګرځېده لکه څنګه په نظم کې نور بیا صنفونه چې کوم دي دا غزل دی دا ربایي ده دا کته ده او دا چې کوم دی مسدس دی او یا دادي دادي مثنوي وغیره نو دا مختلف اصناف یا صنفونه چې کوم په شاعرۍ کې د کلاسیکي ادب نو دا زمونږ د دغې د ساحه کې چې کومې ژبې دي نو د عربي فارسي افغاني پښتو دا نو دا د شاعرۍ دغه صنفونه پای کې مشهور په شلمه صدۍ کې نظم د یو بل صنف په توګه باندې متعارف شو راغی او بیا ډېر په مخه لاړو ځکه چې په نظم کې بیا د جدید نظم او د آزاد نظم او دا مارا نظم دورونه هم پکې راغلل نو نثر د پښتو چې دی هغه هم یو تاریخ لري او په دغه تاریخ کې چې ګورو نو شروع د دې تذکرو بیا تذکرو سره سم د مذهبي تعلیماتو بیا د تصوفي تعلیماتو دپاره نثرونه لیکلي شوي تحلیل شوي بیا تاریخ نویسي شوي ده زموږ په نثر کې د هغې نه پسته بیا د افسانې او د کیسې او د زنه نورو علمونو ذکر راغلی دی په نثر کې اوس شلمه او یوویشتمه صدۍ کې ډېره ترقي وشوه ډېر څیزونه مخې ته راغلل نو زموږ نثر هم هغه یو یو ارتقائی یو تاریخی قدم په قدم پڑاو په پڑاو مقام لري چې مونږ په خبره کولای شو که وخت خو خیال مې نه راځي تاسو لنډ دا خبره که لنډه کړو په پښتو نظم او نثر کې آیا مونږ اوس داسې مرحلې ته تقریبا نږدې شوي یو چې مونږ د معرف د پوهنې د ایجوکیشن د ژبه چې ده د مطبوعاتو د راډیو د اخبار تلویزیون ژبه د خپل قوم او ولس د ژبې سره نږدې کړو دې ته نږدې شو دې ته اوس راغلي یو دغه تجربې مونږ کوو دا وخت په وخت مونږ کوو چې اوس معرف یا استاد یا پروفیسر چې کوم په کلاس روم کې درس ورکوي نو هغه درس اوس خو دا د کمیونیکیشن سکل چې دا ابلاغ چې کوم تقاضی دي د هغې په دغه باندې چې دا زه خبره کوم دا نیخ په نیغه چې کوم دی زما د دې اورېدونکي ته ورسي او دی پرې پوه شي دا د ابلاغ دغه مسله چې ده نو دا په دې هواره کړي چې ژبه دې حد ته تر دې ځای پورې راولي چې پایې کې ګرانټ کې دي لغتونه دي اصطلاحات دي نو هغه د عامې د ولس د ژبې نه راواخیستلی شي چې دا خبره مطلب او مفهوم پکې په اسانه بیان شي ژبه هغه وخت دغه وي رستو پاتې وي کمه ترقي یافته بللی کیږي پرمختګ نه کړی چې په هغې کې د علمونو ضایول ګران شي کمه ژبه چې په خپله لمنه کې د هر رنګه علم ضایولی شي تنګي نه محسوسوي دغسې نو دغه ژبې کې دا صلاحیت شته چې هغه ترقیو کې نن پښتو کې دا یا په افغاني ادبیاتو کې دا د خدای فضل دی چې دا صلاحیت دی چې د اصطلاحاتو د ټرمینالوجي د وضع عمل دی که د لغتونو د تشریح خبره ده که د ټکو د قبلولو عمل دی
د علمونه دي که فزیکل ساينسز دي نېچرل ساينسز دي کیمیکل ساينسونه دي یا سماجی نور ټولنیز علمونه دي یا ادبی علمونه دي یا مذهبی علمونه دي نو دا ټول په افغانی ادبیاتو کې راغلي دي نو چې راغلي دي او بیا داغه درس او تدریس هم کیږي نو دا پته لګی چې په دې کې دا صلاحیت شته چې دا هر رنګه د درس او د تدریس بلکې اوس خو کمپیوټر هم په افغانستان کې کابل کې چې د علوم اکادمۍ کې یا چرته یو بلې این جی او یا پوهنتون کې په هغې باندې دا کار شروع شوی چې د افغاني د کمپیوټر ژبه وګرځي بلکې د کمپیوټري ژبه چې کومه ده دا په افغاني پښتو باندې واوړولی شي نو تر دې حده پورې چې صلاحیت شته نو د دې نه خو بیا ډېر توقعات لري ډاکټر صاحب هغه خلک په ټلیفونو کې زیات دي راته په غوسه کېږي بیا چې هغه شو منتها خدای دې وبخښي یو وخت کې غني خان چې تاسو خو ډېر نږدې نه پېژنده ستاسو ملګری و او تاسو د غني خان د اشعارو ډېر تنظیم او ترتیب کړی او د هغه د سندریز کیسې سیستم چې دی چې هغه زمونږ او ستاسو دغه مشهور سندرغاړي سردار علي ټکر ویلي دغه پروګرامونه تا ټول ما لیدلي تا ورته تنظیم کړي برابر کړي غني خان یو وخت دا خبره کړې وه زما اوس یاد ته راغله مونږ پوښتنې ته ورغلي وو ناروغه وو هغه ویلي وو چې د زمونږ او تاسو قوم چې دی زمونږ او ستاسو ملت د ډېر پخوانه په اجتماعي عدالت باندې مهم ملت ته چې هغه وخت کې عدالت چا پیژندنه موږ عادلانو دا د غني خان د خوله خبره ده نو بیا غني خان دا خبره وکړه وایي زه تاسو وایم چې تاسو وګورئ یورپ وایي سره په ځان باندې خبر نه و چې یورپ کې څه حال او احوال دی وایي موږ او تاسو دلته یو څوک لرو ده هغه شیخ ملي نومېده هغه دفتر لرو ده او هغه دفتر کې وایي قوانین د جوړ کړي وو او هغه قوانین وایي دومره با انصافه قوانین وو چې دا د غني خان د خوله خبره ده چې دا ټکی په ټکی چې ټول قرآن شریف را واخلي انصاف ورنه جوړ کړي وایي نو دا خبره انصاف نه جوړ دا په دغه باره کې کتل راته وایي او د غني خان او د غني خان خو د شاعر په حیث یاد یو دانشور او فلسفي په حیث باندې او پیژندل شو خو دا غو د شخصیت د علمی شخصیت نوم نور کوم ارخونو نور کوم داغه په هوا هغه ډیر چاته پته نه لګي دا خدا به مونږ چې کله کله لا هغه ته پته وا دا غو په ژوند باندې داسې نقط او تبصره به په حالات او په تاریخ باندې نو هغه ډیر خرنګونه لري او د دې کې خوشک نشته د غنی خان خو دا خیال وو چې په میتمیټکس کې په ریاضی کې کم کار په افغانی خاوره شوه دی مخکې هغه نه یورپ او دا نور خلک لا خبر هم نه دا خو دا خیال وو ماته پوره په تشریح تپوس نه کړي چې دا صفر نه دی زیرو د دې ایجاد په افغانی خاوره شوه دی دا مخکې نو چرته دی ډېرې اسانه پیدا کړې دی یو نه به شروع کړي دا کنه یو دوه درې څلور پنځه مخکې په شمیر تلو نو دا حساب بیا نه راتلو برابرې دونه د غني خان ماته اوس هغه پوره یاد نه دی خو دا خیال و چې هغه څوک وو چې دغه صفر چې کم دی د یو نه مخکې د دې ایجاد او انکشاف په دغه خاوره باندې د غني خان دا خبره کړې بیا هغه سره بل دلیل به ته خبره وکم دا شیخ ملي دفتر د لینډ ریفورمز په سلسله کې یعنی د تمدن او د تهذیب د جنگ جګړو نه خلق ساتل امن راوستل او پای کې د ځمکې د ویش او د کر دا د شیخ ملي دفتر خو مشهور دفتر دی چې پای کې دا ټول کلی دی د تمدن کلی دی د اقتصاد کلی دی دغه سي د پيوزه د اوسېدو د ژوند کلی دی نو هغه خو د کې شک نشته چې هغه تر اوسه پورې دغه د شیخ ملي دفتر باندې کار کړو بلکې غني خان به دا خبره کوله چې موږ به هلته وو چې دا نن سبا چې دا مل دی ګرینډینګ مل چې ورته وایي یا میچنه او یا جرنده